نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، ذا ملاكنا ملاكن تحصيلي درگي دا پي كي 24 نامزد امیدوار دا آزاد امیدوار په حیثیت باندې تاسو ته مخامخ يم. نن موږ په جامعة دارالعلوم اسلامي فیض القرآن کې د خپل کمپین چلولو آغاز وکړو. ان شاء الله زموږ د الله جل جلاله نه دا امید ده چې الله پاک به موږ په دې خپل مقصد کې کامیابی، او زه په دې د الله لک لک شکر ادا کوم چې دا وخت نه مخکې مخکې هم د علاقې غیور مسلمانان رونه په ګڼ شمېر او په ګڼ تعداد باندې هغې زما سره په رابطه کې دي، او الحمدلله زما دا امید ده چې دا ملکن تاثیر درګې عوام به انشاءالله بغیر د سیاسي میدان نه زما سره د رونو غوندې ولاړ وي، او خپل مالي جاني قرباني هر څه به د آزاد امیدوار مولانا خورشید احمد صدیقی په حق کې خپل استعمالوي.